Așa. Da, de pas, habar are ectia, da. Anta zale, mă hapară zoi, mașa mai dai. Am dar în gătit par, ham, ăta pe mai dai. Două soale, ruhtun te-ai biai. Mă ne ruhtel ce da se uși. Gălășa dar ana. De cartă ugora. Hau zale, mă nu dau rune, eu bălte duc mâna în gărze ulidi. Pe plare, hapar zoi, mașa lai. Au pe zoi, hapar plar viște lai. Vai, vai. Afsus, divi, afsus. Zmarea. تو روختون تا دخبل مورا و پلار سنگ تلار شد دا بسنگشی قماندانا دا پردیر و شایانو پوهیگه مانگل دا سر لگه خبری کبو زرکاوا مود ریگه زلار شد زرکاوا زماره زرکاوا ازرکاوا ازلار شد دکتره دا در تا پیوز لوگو دا ماشا از رمه نگواری چی دا در مرا نوکم خو بیاده هم تا تا دعاو کی اپو لارش بکس همه را وخلا موتر که دازر بیرتا راشا ده سولی پنوم ده پولیس و اغداله چیرتا ده سیمه که ده پچو کلیو که زانتا مرکزو نجور کریدی مخکشا زرکاوا مخکشا زرکاوا خبرانو پایگی مخکشا زرکاوا مخکشا زرکاوا مخکشا زرکاوا مخکشا مخکشا زرکاوا مخکشا زرکاوا یا با هاگوی دلتا زن تا مرکز جور کرده بایراغه هم در آوالای بایراغه زرخ کتا که سردار مرکزی هم ران که باید یو تر هگر هم پاتی نشی هاگوی طول و نیسای امرم پرزای که قماندان سای اصله دکتر را اموکچم تو یو مشرا سما در دکتر بایلویه تا ویلی و کنا او ویلی دو موکتاز تنا ویلی چی بلاریون کی گڑونو گئی تا چا بلے گڑونو نکو راند راندشی راندشی کنون دوی واشنا وزنی مخ کتا کهی اصاما دا رام آسا در تو بیول کنه چه وزنی مخ کتا کهی اصاما دا رام آسا کتا کهوی کتا که کتا که کنونو حقا کس با وزنی لطاسنا نور پا تنگ شوم مکتاستن اوی دی چی دولتی محکمو تا بنور زی خود تاسی چه وکلال تاسی دولتی محکمو تا لڑای ده هم دیل عملا مکم تاس تخبر سزا درکو خدایا خدایا سمدا سمدا دست بنا کئی دادی دستی بیگ حرکات بنا کئی بنا کئی استاسی ده دولت مبارکی تر اغلو وحشیانو ده بانده راو وزای راو وزای و وزای دکتر را دوی ونیسای آن با ونیسا مخکشا دار او بی غیرت انسانانو مخکشا کلی که ترهگر چیرته دی طول پقه و خانه کی دی خدا دل تازی نرزیشی جگلانا جوانده اوسای تاس خوز خای ای شکر ده خیو هاوین چیرته دا آقا هم راقلا لارا و مور بی دیر خوشحاله شی شاین اوس مو هاوین للا سوار کړل اړیکه یې نه ده نیولې
جلیلا اړیکه نه نیول کېږي، هغه هرو مرو نیول شوی، کیدای شي هغه خوراکۍ وژلې وي. منفي فکر مه کوه قمندان صاحب، کیدای شي چې هغه د خبرو کولو په حالت کې نه وي. نازا دا انجلۍ ما ته نازا خاینې د یوې خدمتګارې په توګه راوستې وه. ښکارا ده چې هغه د سنګوریانو ملاتړ کوونکی شوې. هو، زمونږ د سر بلاوی خو به نه وي خبر شوې چې موږ دا نیولې ده. نه، دا انجلۍ چې هغوی ته هر ډول خبر ورکړي هغوی پی باور کوي. سنګوریان موږ د خپلې خوښې لومه کې غورځولی شو. دی هغوی غورځول په لومه کې دومره اسانه خبره نه ده، خو د دې نجلۍ له برکاته موږ کولی شو چې هغه بلاوی په لومه کې وغورځوو او یو یو له منځه ویسو. لکه پیشو ته چې موږ کان په لومه کې وغورځېږي. هو، بیخي همداسې ده. داسې ځیر ځیر راته مه ګورې وحشیانو، ستاسو سترګې خرابې دي، زه ستاسو له سترګو نه ډارېږم. دا چې تاسو دومره خوشحاله یې ښکاره ده چې ما ته مو کوم پلان جوړ کړی دی ظالمانو، خو بې ځایه مه خوشحالېږئ. که ما مړه هم کوئ که نه، زه ستاسې په خوښه کار نه کوم. سمه ده څه کوو؟ یوه لاره پیدا کوو، تا اندېښنه مه کوه. دا جلۍ ده، نوم یې هاوین دی. نوم یې اورېدلی. مور او پلار یې د کلي په منځ کې یو کور کې اوسېږي. وروره، راځه هغوی پیدا کوو. راځه چې پیدا یې کړو. سوشوال څنګه لارځې ونیولی؟ وسلې مو وغورځوئ، وغورځوئ، وسلې مو وغورځوئ، لږ هوښیار اوسئ. مخکې له دې نه چې وسلې ته لاس وړاندې کړئ، شاته مو وګورئ. موږ خبر شو چې سازمان د سولې په نوم ځانته پولیس جوړ کړي، نو هغه سوله راوستونکي پولیس تاسو ای وحشیانو؟ ها جلیلا، ګورو چې دی پولیسو ته یې څه زده کړي. راځئ کنه؟ مخکې شه، هله راځئ. کومبل سردورای محمد شاه، ها؟ هی هی یا ایدا، رازای رازای، هی هی یا ایدا، هی ایدا، هی ایدا. نه قمندان صاحب، دا ډارن خو پولیس لنډه غران هم نشي کېدی. ووایه تاسو څوک یې؟ موږ سوداګر یو قمندانه، له کلیوالو نه محصولات اخلو. سدی ها په غرونه کې ګرځېدل سخت دي قومندانه، ساتنه تا
دادر نه موږ اخلو سمه ده ځای لاړ شئ ځای زر کوئ زر کوئ دوی راټول کړئ کیدای شي هاوین هم دلته راغلی وي و به ګورو مېرمنې و به سمه ده زر کوه پوشو ډاکټر راي والله زرکوي مخکشي موټر ته پورته شي قطار کې ودرېږي زرکوي زرکوي زرکو باندې کا قبل زل دا بیا راغله مډارېږي قرارګاه ته خبر ورکړي خدای دې له تاسو ناراضي شي قومندان صاحب تللو ته چمتو یو سمه ده حرکت کوو جګړن صاحب په خیر راغلی خوشاله اوسې سید وروره خدای تاسو دلته راولېږلی ترهګر مو ټول کړل هو هم داسې ده هاوین نشته هغه نه ده راغلی نه جانا خوره ولسوالۍ کې پاتې شوه خانو موږ ځو د خدای پامان ګم چې دا ظلمان څه پلان نسی خو استوري ولا نه پوهیږي چې زنی ول شوی یم خدای ته څنګه هغه ته خبر ورکم وا وای سمو وکړل څنګه مو دومره ځاند وکړ څنګه دیانه په موږ بریده وکړه سولار واستون کې پولیسي ونیول او سه حرکت وکړل دا و دې هغه بالاو ورستی عملیات وی مودریګ سمدلا حرکت پیل کړي څه شي وی دي په کلی کې عملیات تر سره کړي هغه بالاو زمون کسان دی ولی دی ملګریا اوس نو د دې وخت چې مون عملیات تر سره کو کوم کلی پاړه خبرې کوي نور نه مژړه مېرمنه مخ سردار قومندان ته وویل هغه هاوین مخترا لیکي اندېښنه مکه مخ خپل لور وینو خیرات دایته خبره د وروره تاسو له موږ نه څغواړی راورسګي گاوندانو راورسګي واګه ما وځه تر مو خوشی کوي خوشی کوي مخکشا حالا مخکشا سر پر میچنګ ولاړی لڅنګ نه مې هیڅ نه لری کیږي ډارېګ مې نو سفر باندې بریدو نه کې خپل شا ټلیفون ورته ورکا سردار سره اړیکه ونیسا ما ته وګوره په دې پاڼا کې چې څه لیکل شوی دی دا ورته ولوالا کا کومه تیروته نه دی وکړه نو څه کوي واجنې مې مودریگا زلم رکی دون نه ډارېګم نا قسم ملګریا دا خواره کینجلې فکر کوي چې مونږ به دا و وژنو خو مونږ ته نه وژنو ګرانی وګورا او سی خو وګورا موري بلارا دا چې تاسو دا بډاګان بای څنګه و وژنې خپل خپو هيګي زر کفای نو کوي خو دې ته مو وایي غلشا خو پرېږدې چې لرشي
مونږ چې صدر ته وویل که ته هغه کار ونه کړ نو مونږ ستا مور او پلار د چرګې غوندې حلالو پوه شوې نه داسې مه کوئ د خدای لپاره داسې مه کوئ ستاسې دا کار په هېڅ کتاب کې نشته څه څه کتاب دې وویل مونږ له کتابونو سره هېڅ کار نه لرو جلی مونږ خو له تا سره کار لرو له تا سره له تا سره کار لرو سړک کې ګرځي ما درته نه وویل چې د کور نه به د باندې نه وځې درته مې نه وویلې ها خیر دی چیغې مه وهه فرهد ناروغ دی تللی وم چې درمل راوړم بل ځل ته له کوره ونه وځې هر څنګه چې وي پوه شوې سمه ده نه وځم زه د شا له خوا نه وځم که هغه نجلۍ راغله دروازه ورته خلاصه نه کړې پوه شوې زه له خپل پلار نه ډارېږم راځه چې وتښتو غلی شه زویه چې غږ دې ونه وري ته ویده شه خیر کې خدایه هغوی ما لټوي هغه ښځه مې تر دې ځایه وسره له قومندانه خو دلته رانه ورکه شوه کیدای شي چې همدوی کورونو کې چېرته وي موږ خو د یوسف له خور سره خبرې وکړې د نجلۍ زه نه پوهېږم چې تا اوس هم ولې د هغې ښځې شا نیولې ده یوسف هغې ښځې ته د وژلو ګواښ کړی که نه نو سم حالې ویلې سردار وروره زه په دې خبره هېڅ باور نه کوم د نجلۍ په پرله پسې ډول وایي چې هولیا د یوسف مېرمنه ده ته اوس هم باور نه کوې اصلې هغې ښځې ما ته نور څه هم وویل ویې ویل چې یوسف نورې نجونې هم غولولي او وروسته بیا د هغوی د مړه کېدو لامل ګرځېدلی که مونږ په هغې ښځې فشار راوړو هغه مونږ ته هر څه ښکاره وایي شاهین بندې دی د هغه د خوشې کېدلو لپاره باید هره لاره وازمویو هسې نه هم بله کومه لاره نه ده پاتې چې هغه سره نکان اوښتونکی وژغورل شي هغه په زندان کې خوسا کېږي په همدې سړک کې ورکه شوه همداسې ده مشره پوه شوم خواره کېږو ټولې دروازې وایي وټکوو انشاءالله چې ناوخته شوي به نه وي داسې نه چې یوسف خپله مېرمنه ډاکټره جلیلا تاسو دې خواته لاړ شئ اصلي تاسو هم دې خواته لاړ شئ خورې دلته د هولیا په نوم یوه ښځه ژوند کوي ته یې پېژنې خیر کې خدایه یو کس دې خواته را روان دی څه وکړم دا چې زه تاسو ته هر څه ووایم تاسو باید زما او زما له زوی نه ساتنه وکړئ لومړی یوسف ونیسئ هولیا عسکر دی خواته روان دي ته څه کوې ها هېڅ د دې لپاره چې دروازه خلاصه نه کړې هڅه مې وکړه چې دروازه قلفه کړم څوک نشته هاوین جګړه نه ته ښایي زه تا ته اندېښمن شوم ښه یم جګړه نه یو څه درته وایم دوام ورکړه اورم هاوین ولسوالۍ ته نږدې یو کلی دی چې خلک ترې وتلي ویران کلی قاسم او جمال خان هلته کلی کې دي هغوی شپه هم هلته تېروي جګړه نه زه تا ته هېڅکله هم جګړه نه وایم خپله پوه شه سوري والا پوه شوم هاوین موږ سمدلاسه حرکت پیلوو څوک راځي تلیفون بندوم
دلګی مشره اسه خبره ده دلته څوک نشته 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 ډاکټره هغه څه دی جلیلا زر کوی شزو انشاءالله چه خیرات بوی سه خبره ده قماندان صاحب هاوین راته ده جمال وحشی قاسم زای پټاګه کړای آفرین په هغه جلی اوف یا هغه کزمو پیدا نکړه ده نه خان وشتون کې قسمت خراب ده سردار قماندان از سو وکم ته په شاهین پام کوا دی جلی لاړل پاسانه وژغورل شو پدې ماینونو برابر شول نو بیا به څوک د سنگوریانې او نو کام پیدا نکي قاسم قماندانا چیرته چې ما ماینونو کې څوک تر ژوند دینې تلې تیر کال مې هم باندې خودل سره نه حس کرا وژلې رازای رازای اجل متاستا خدا مدای تاسو هم بیا وکای ماینونو ټول پټکای زر کوي موټر ته پورته شي حالا نه قماندان صاحب هاوین ډاډمنه ده ولسوالۍ کې چې لاریون وشو هغه نه یې هم وژغورلو دا خبرې هم رښتیا دی ماته وګورئ دا زمونږ وروستی فرصت دی یا خو به مونږ هغوی ټول وژنو یا به هغوی مونږ ټول وژني په خبره پوه شوئ خپلو ځایونو ته لاړ شئ خسمهاله زر کوئ د لیوانیانو ډاکټره زه اوس تا ته وخت نه لرم هله ټلیفون دې بند کا قاسم قماندانه ټلیفون مو بندوه اړینه خبره لرم د سنګوریانو نښان وشتونکی شاهین د ولسوالۍ په زندان کې دی کسانه ته د امر وکړه چې همالته یې ووژني هماغه نښان وشتونکی دی چې په سوریا کې زموږ هر څه ګډوډ کړل هو قماندانه هماغه و چې د آزاد کردستان په سیمه کې د رواجا پروژه یې وځنډوله وای پاستا انسانه دا وخت بیا هیڅکله د کردانو لاس نه ورځي په عراق کې بریالي شو اوس نو وارد سوریه ده بیا ورپسې د ترکیه قماندان صاحب بریدو شو څه بریدو شو لیوانه وتخته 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 مخکې شي منډه کا منډه کا زرکبا منډه کا زرکبا زرکبا واخښه کستا دا خبر رښتیا وي نو زه تاته یوه ډالۍ هم درکوم واده وریدل او که دا خبر دې رښتیا نه و تاسې هغه ووژنئ زه نور هیڅ هم نه غواړم خاصامه ده د نښان ویشتونکي مړی به ماښام ته پولیسو ته وسپارل شي تر همدې ځایه پورې و شاهین ستا کوژدنه اصلا ماته پاتې شوه هغه به زما مېرمنه شي مېرمنه به مې شي Thank you.
تليفون واخلا بله تاتوكي تصواي ام امر وكا خزم قواندانا پوشم قسم قواندانا سامدا فکر وكا چه دا کروشو سامدا دلتا دا سنگوریانو دلنا کم کس بندی دای نوائی بندی شوائی اوز کم چاسر خبری کوی اٹھول چان تو اوسائی یہ واس کرواش لو پدې معنی چې هغه ځناور خپل ښځه تختولی او دلته راوستې د همدې له امله موږ هغه پیدا نشو کړی هغه دروغجن ډاکټر له خپلې ښځې څخه ډارېږي انا غواړي چې هغه له سترګو نه لرې کړي دجلې که ته هغه ښځه پیدا کړې موږ کولی شو چې د یوسف سیر ښکاره کړو که نه نو تل به همدلته بندې یم ته مه وارخطا کېږه شاهینه که اړتیا وه شپه ورځ هلته پاتې کېږم هغه ښځه هر عمر پیدا کوم او تا له دې ځای څخه ژغورم ښه اصلی څه وویل یعنې د هغې ښځې په اړه یې کومه غبرګون خود د هغې په اړه فکر کولو نه تیر شه دا چې په تا داسې حالت راغی دا د هغې اصلې له امله دی ګناه د هغې نه ده هغه یې غولولې ده ته اوس هم له هغې سره مینه لرې یعنی کله چې زه هغه ووینم لاسونه او پښې مې لړزېږي ساه مې تنګېږي داسې ښکاري ګواکې چې زړه مې له هغې سره وي اصله زما د راتلونکي ژوند روښنايي ده که هغه به چلنه وکړي بیا هم زه له هغې سره مینه لرم یعنې نه پوهېږم کیدای شي مینه همداسې یو شی وي یعنې په ښکاره ډول سوځېدل دي په ښکاره ډول ځورېدل دي په داسې حالت کې د انسان زړه د چا خبره نه مني غلط فکر مکوه سمه ده زه له هغې سره ډېره مینه لرم دجلې دا چې د هغې او تار ویښتو ته هم زیان ونه رسېږي زه خپل ځان ترې قربانولی شم وای خدایه عقل چې وزړه دیواله راکړو په یو ملک د خود سره بچاهی او فقیری دی بل یو کړه اصلي مومنی سا د ژوندون په هر ساه کې مر پنهان ولغام لک اسمان په جهان ولی شاهینا موږ ولی داسې شوو جلیلا کلی ته نږدې شو له موټرو سره نه ځو هغوی په موږ پوهېږي امران پر ځای کې قمندان صاحب عبدالله په کراره کې لورې ته ګرځو مصطفی کې لورې ته ګرځو
ماینونه برابر شوار ما چه چرته ماینونه ایشی درو صدر چوک جوان دینه نیو تلی موتر ده حرکتو کی لاتشی و ایگو رای داکتارا داکتارا قماندان سای قماندان سای حالکانو خیلی داکتارا اتا خیلی جلیلا داکتار رو گو را قماندان سای مراستا و خیلی مرا شویو مالگریم قماندان سای اصله اصله خیلی گرانه اصله پینزلاز دقیقه وقت مو پاته ستاسی ټول زور هم دومره وو ها ووایې هم دومره وو ستاسی ټول زور هم دومره وو دلته څه خبره ده سر زیان مولید و قماندان سای اخی اخی جنایده شاین یخ ایرتن دکتر اصلی ایمه ای آقا اطلاتش اصلی Komutanım. Aslı. Aslı dur. Aslı. Aslı. Aslı dur. Dur. Aslı. Şerefsizler.
komutanım. Tuzaklı anti-tank. Cilil, geliyorlar. Bunların hepsi ölmüş ya la. Haydi. Doktor. Ne? Aslanların durumu nasıl? Kötü değil yani. Hayat tehlikede yok da. Birinin durumu az ciddi. Tamam doktor. Sen yaralılarla kal. Biz şu Cemal ile Kasım şerefsizini bulalım. Şu şerefsizlerle bir hesaplaşalım komutanım. Nerede kaldı bunlar be? Helal olsun. Yüzbaşıyı almışlar. Yerinizde kalın.